سلامونه احترامات قدرمن دوستانو راځي نن د ابراهيم سیلاب سره دا وزي وګوري او خوان ترې واخلي ډیر کولای پاس او پاسری ټکنالوژي سنبال په کابل جان کې د اودې سنټر دی تاسو وګورئ د غزي سره او د همداسې نورو ویډیوګانو په تمه اوسئ غزي جان به ځي خو سنټرونو ته لکه ګلبار سنټر ته وځئ او همداسې نور چې هر څومره نامي نامي په کابل کې دي ټول به تاسو ته ښیي او د لوبو جنت افغانستان دے وطن سم جنت افغانستان دے وطن جنت افغانستان دے وطن سم جنت افغانستان دے وطن.